ځینی وخت مونږ تاسو ممپلی، بادام، کاجو یا پسته خورو. کله کله د سړی فکر نه وي، داسې ممپلی یا بادام خولې ته واچوي چې د هغې سره د سړی خولې خوند خراب شي، تریخ تروش، بد ذایقه لري، بد خراب خوند لري. نو که سړی بیلوي، څوک ورسره نه وي، خو توی به کې وبې غورځوي. خو که داسې وي چې چېرته مېلمه وي یا خلک ملګري در سره وي، نو ډېری خلک بیا تیر کی اوبو یا د چای غوړپ پسې وکړي، لاړ شي کولمو ته. ګوره، دا ستاسې روغتیا ته او ستاسې صحت ته ډېر زیان رسولی شي. دغه مونګپلي یا بادام یا کاجو یا پسته د دې د خرابېدلو، د خوند د خرابېدو یو وجه دا ده چې په دې کې فنګسونه وده کوي. اسپرجلس فلایوس او اسپرجلس پیراسایټیکس په نوم مونږ فنګسونه لرو. دا د سپنج په ډول په دې مونګپلي کې، بادام کې، پسته او کاجو کې وده کوي. یو یو ډول زهر پکې تولیدوي چې هغه افلاټاکسین نومیږي. که تاسې دغه مونګپلي یا بادام وګورئ، په دې کې به سپنج غوندې موجود هم وي او خوړلی شوی وي. دا مونګپلي یا بادام دا خوړلی شوی هم وي. نو مطلب دا که تاسې داسې پلي یا کاجو یا بادام دا خورئ، نو ستاسې کولمو ته به افلاټاکسین زهر داخل شي او دغه افلاټاکسین زهر د کولمو نه جذبیږي، لیور ته راځي، ځیګر یا ینې ته راځي. ینې کې دغه زهر په ایپواکساید په نوم ماده باندې بدلیږي. ایپواکساید کارسینوجنز دي، یعنی سرطان رامنځته کوونکي توکي دي. دا تاسو ته د لیور کینسر یا د ځیګر سرطان یا د ینې سرطان رامنځته کوي. نو د خپل د وجود د روغتیا او د صحت خیال مو ساتئ. دا رقم ممپلي، دا رقم بادام، پسته او کاجو دا مه خورئ. او دا یوازې په دې شیانو کې نه رامنځته کیږي، بلکې ایون دا په غنمو کې او په جوارو کې هم رامنځته کیدلی شي. ایون دا په شیدو کې هم موجود وي. مثلا که چیرته یو غوا یا یو وزه یا یو میګا داسې خوراک وخوري چې په هغې کې دغه زهر موجود وي، نو دغه زهر بیا د غوا شیدو ته ځي، میګي یا د وزې شیدو ته انتقالیږي. افلاټاکسین M1 M2 مختلف نومونو سره یادیږي. نو که ته داسې شیدې استعمالوي چې ښې، چې هغه سم ډول پیوریفایډ شوي نه وي، سم ډول جوس شوی نه وي، صفا شوی نه وي، نو دا بیا هم ستاسې روغتیا ته، ستاسې صحت ته ډېر زیان رسولی شي.